من الماضي دي كنتم فاسا كراغلي بخير اغلي مرا وسام السلام عليكم اختر دي مبارك سا دير مهرباني ستا مبارك سا چتا قرباني دي نيول دا كانا سخو دير مشهور ہے پٹوکو کیاو ما چستا دا اوریدل خپل میډیر ورته خندل دي زنه غواړم چستا څنګه ته ودرې ژم دل ته در تک شنم چې ډیر در سلیری مشدی زما ټوکی ټقاله یا گپی شپی لطیفه دا بس دا سی دیل کدا میرا اواز ستا سره ما ډیر مجلس پات دي تراسا نوزن نشم کې ناشته کنا زبدر ولارسم رازا ډیر تکلیف دی راکی ګورا کشین ولارس سم زبرت یو شیر وین زما شیرونه دا جواب راک چی ته چې مشهور سوې دا دون وخت کیږي چې ته د ماشوم توپ څخه د کوچنیواله څخه تر نن دا ور پوری دا فن کوي د خلکو مین څنګه د ته په خپل سې احساسات لري د خلکو مین خو ما په افغانستان کې ولیدله چې کله راغلی او زمونږ سمره قدر عزت او دومره ملمستیا شو زه یم چې دا باقی زندگی هم د افغانستان کې نه سره پوخ مرزا حالت سره پښتونخوا سره در باندې معلومیږي ډیر مننه خو دام پښتونخوا دا وغم پښتونخوا دا یو نه یو د یو لاس ګوتی ما په یو شعرم لوي کله دی ښه وای دا خالد بابا اولاد دی په شغرب کې په مغرب دی اها دا خالد بابا اولاد دی په شغرب کې په مغرب دی یو افغان دی کابلې کې په خوره دی واه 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 بشکه جواب ډیر غلط ما ته دا وای تا اردو کې ولې پروګرام نه کې هغه ته می شاعرې کې وي ما هر پنکار په هر جب کې ګو یادې خو ما پښتو جب پښتو کړ چې پښتون يم پښتنو کې زه پیدا يم پښتو وایم په پیسو به خرڅ نه کوم خپل جب ډیر مننه هغه سره ته وای چې ډیر دی په یاد دی او ډیر خلک خندولې دي اول خو بل ته ځای داسې د سکول خبره تا وکړه دا شوق دا ټوکو ټکاله زما د سکول دا وخت نو ډیر خلک بادام وای شي را دا بچ ته شپاله سم پاسي ز پاتم کنده ه پیرې پیل شوی وای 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 میرا وزا بیا دې څه وکړه مور مې د خدای په خیا غیر ته وز یو نور سبق مو وای هی مازغه بده کار پرې شي نو راز راته سکول کې استاد وی وای دغه د غوګونو نیسا مې نه جانا بیا راته پرچا کې سوال دراغه وای قائد اعظم کله پیدا شو ما ته لاندې لیکلو مې غوږ زنوم زنی صاحب نو تاګه نو زما دا خبرې روان شي روان شي په اول ځل چې کم دی لاول به یو شعر دا سی ویم صحیح دی وای زمونږ په وطن کې صرف سټیج باندې تقریر وی غریب وی که امیر وی دردی غاړه غاړه بچ ممبر او نو وزیر وی ستا غم کې بدلګیر وی نو کله چې کامیاب شي بیا بزی در نه پډډ نو قصه د ګډا وډا ارزه کې مسلمان د مسلمان په مرګ پسې دی بس دغه ګونګو سې دی د چا لاس کې ټوپک امریکا نه د چارو سې دی ار یو ډک دغه سې دی نو سوخ کته زی سوخ بردار چا په سر د کډا نو قصه د ګډا وډا دا خو درته ویلی و چې مکتب دراتم نو راخواته مو وای مغز دې خرابېږي خدا دونه یاداش چې یاخص دې دې ته ونه ویل چې مغز خرابېږي سکول کې بیا ما ته پروګرامونه راځم کېدل څه خلکو با زما غټوقي تقال انجه کولې یو میاشت په میاشتې پس په یو پروګرام ما ته جوړې دا اولنې پروګرام زما دا چې ما د زناورو आवाजونه ایجاد کړیو هغه څه رقم لکه ګډې ته چې بچي आवाज کوي ګډې ته څه رقم وي وي وته کنه زله زله د دې زم د زنا आवाज وسخه بیرې زم نغمور وته بیا داس کې اسو د میخه ته چې دا بچي आवाज کوي میخه ته مورې مورې هغه مور ورته داس کې د مور واته چې بچي आवाज کوي واته ما اردو کې وته وي ما هغه مور ورته داس کې قربان دا سپیچ کوسا کې پروت یو ملنګو ویننو داس کې او راشه مکوا راشه مکوا او چې دا کور دا ماشومان وته چې یو سین بیا داس کې او ور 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 اندا بټول په مال تا گوي کوي لاول بو ترا کون تر وي يه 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 يس وای يه لکه وته بوي چې دمون پوری ټوکی کړی دي صحیح دمون پوری ټوکی کړی دي او دا غټ دا غټ چیندخ په وته يم دا د دا دې کته چې خیالو کې دا په شکل باران چی شي په چیندخان یو بل باندې په پاسه په اوبو کې ناشتي ا چې کوم لاندې وی هغه داس کې ډوب شو ډوب شو هغه چې پاس ناشتي او یې غنیمت ده غنیمت ده غنیمت ده لږ چک چک وکړي نور به دا میراو
دا پسند کی با دا افغانستان مشهور کمیډین ریاض احمد شیرم بیا راځي. یو خدا دې میراوسه، یو خدا دې چې دا دې په یاد کړی دی صحیح، یو دا دې چې مخامخ چاته جوړولای سي سر و سړیا چې تسوی هغه به کیږي څوک درته په نشه کم. نو اوس ماته نه ښکاري، زما نظر خو موبایل خراب کړی دی. څه نه ویني موبایل نه دی او دا یو داسې سیز راوتې دی. ګوره سنیما ختم کړه، پهلې مې ختم کړه، کیسټ یې ختم کړې، وی سی آر یې ختم کړه، سی ډي ختم کړه، کیمرې یې ختم کړې. دی زموږ درې سیمانه به ختم کړو. پخوا به خلکو پوزه کې ګوتې والې اوسې دی کوي قطه وبره قطه وبره ګپ شپ کو داسې ډېر زیات دی. او دا یو ښځه ول هغې خاوند مړو، نو ورته یې جړل چې یه سړیا او داسې ځای ته روان یې چې هلته کې بجلی نشته، گیس نشتا، اوڑا نشتا، اوغواری نشتا، او چه او چینی نشتا. یو ماشو ملوری واقع و تی ولی موری دا پاکستان تروان دیسا که کبر تروان دی. دیرا مننه که دا میرا وصف بیای را وار و سکیش تا برازی او نوری لطفی او سندری برا توایی اوس دیرا مننه که نور مرمانه را وار و میرا وصف دا زان سر بیای ما ورکستو می بیا برازی سکیش تا چکشکی ورطاوه کهی.